د شپې داستان. وکمنه ولا زالت سختن پس پیچلی نامه سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو سلامونه، ستړی مشی او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. د دې نن زه سلیمې ورور د خاپونه په زړه پورې ناول له وروستۍ برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او آرامیو ډک ژوند ولرئ، او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. د ماښام خړه په خورېدو وه چې سترګې مې په خوب ورغلې. ناڅاپه په دهلیز کې د چغو انګازې شوې. په منډه له کوټې ووتم. د دهلیز منځ کې بوډۍ بې روحه پرته وه. نجلا او ورېندارې ژړل. عایشې د بوډۍ په مخ او لاسونو اوبه اچولې. په منډه بهر ووتم او موټر مې چالان کړ. الکس بوډۍ په غېږ کې نیولې وه او د موټر په طرف یې منډې راوهلې. بوډۍ مو په موټر کې واچوله او د روغتون په لور مو حرکت وکړ. د موټرو ګڼه ګوڼه کمه وه، روغتون ته ژر ورسېدو. بوډۍ مو له موټر ښکته کړه او په منډه مو د عاجلو ناروغانو واټ ته یووړه. زه او الکس بهر ورته ولاړ وو. په دهلیز کې چغې جوړې شوې. چې ورپام مې شو نجلا وه. عایشې او ورېندارې کلکه نیولې وه. الکس ور وړاندې شو او نجلا یې په سینه پورې ونیوله. ډاډ یې ورکاوه. ډېر زیات پرې خفه شوم. یوه دردونکې صحنه وه. عایشې ورته په منډه چوکۍ راکش کړه. شیبه نه ووتلې چې ډاکټر په دروازه کې ودرېد. په خواشینۍ سره یې سر وخوځاوه. ویې ویل: وبخئ، ومو نه شوه ژغورلی. د نجلا او ورېندار چغو یې په روغتون کې انګازې جوړې کړې. نجلا مې په غېږ کې ونیوله. الکس په امبولانس پسې منډه کړه چې د بوډۍ مړی ورپورته کړي. امبولانس حرکت وکړ. موږ ورپسې په بل موټر کې روان شو. مړی مو د کور مخې ته له امبولانس نه راکښته کړ. یو څو ګاونډیان هم د کور مخې ته ولاړ وو. د تابوت خوا کې غلی ولاړ وم. د نجلا پاڼوګانو د اوښکو نم نیولی و. خوا ته را وړاندې شوه او ویې ویل: چې مینه راسره نه لرې نو ولې راسره مرسته کوې او خفه یې؟ ورو مې وویل: پیسې راکوې او خفګان مې د انساني همدردۍ له وجې دی. له لاس نه یې کش کړم او کور ته یې ننه ایستم. د زینو خوا کې دیوال ته وږې ولګولې او له دسکول نه یې پیسې راواخیستې. ویې ویل: دا دې پیسې که دې نورې هم په کار بې ویا وایه چې درې کړم. پیسې مې په لاس کې واړولې او له ځان سره مې وویل: د یونان تک پرې کېږي. ویې ویل: موږ اوس انقرې ته ځو، ټکټونه مو اخیستي، تر هغې په دغو پیسو گزاره کوه. ځان ته یو بل کار پیدا کړه
چې بیرته راغلم بیا درته زنګ وهم. له بهر نه د الکس غږ راغی، نجلا موټرې تیارې دي. نجلا ماته وکتل، څو سلګۍ یې وکړې او لاسونه یې له غاړې را چاپېر کړل. د ساعت ترک او ترک و چې ساعت ته یې وکتل، په ژړغوني غږ یې وویل، ناوخته دی. کړکۍ ته یې وکتل، عایشې د پردو پیڅکې وتړلې او ګلان یې منظم کړل. یخ وهلې هندارې یې په کاغذي دسمال رڼې کړې. کور ته مخامخ څلور لارې یې له نظره تېره کړه. د میز پر سر د یوه پاخه عمر سړي پر انځور یې ګوتې کش کړې. له ځان سره وموسېده، له دویم پوړه ښکته شوه. دروازې ته مخامخ غځېدلې نرۍ لاره یې په چټکو قدمونو وبهله. د عمومي سړک پر غاړه د جنازې موټر د څنګ اشاره روښانه کړه. مخې ته یې ودرېد. الکس د ختلو اشاره ورته وکړه. ما ته یې وکتل، په نریو ګوتو یې اوښکې پاکې کړې. د جنازې په موټر پسې دویم موټر ته وخته، په مخامخ شیشه کې بیا را وکتل، په ژړا شوه او حرکت یې وکړ. زه ورته د کوڅې په سر کې ولاړ وم. د ښار په لور مې ستړي قدمونه واخیستل. څو اونۍ مې د ښار په څنډه کې په یوه هوټل کې تېرې کړې. په هوټل کې مې ځان ته کوټه کرایه کړه. یوه ورځ مې له کړکۍ بهر وکتل، په واټونو کې ګڼه ګوڼه وه. پر زینو بام ته وختم، مخامخ مې وکتل، د میز پر سر رنګونه پراته وو. د دیوال تر څنګ رنګینه تابلو ولاړه وه. لږ وړاندې انځورګر هم ناسته وه. نازکو ګوتو کې یې نری برش نیولی و. نیمګړی انځور ته یې کتل. راپام یې شو، راغله او پر مخامخ څوکۍ راته کېناسته. ګوتې یې په رنګ کړې وې. ګردې عینکې یې د تندې له پاسه کېښودې. تابلو ته یې وکتل، ویې ویل، څنګه راغلې؟ لکه چې ته هم له انځورګرۍ سره مینه لرې. هو، مینه ورسره لرم. خلی شوه، کاغذي ګیلاس کې یې رنګونه ګډول. ته هم دلته اوسېږې؟ هو. او تاسو؟ ویا ویل، کورنۍ مې په لندن کې ده، د یوې میاشتې لپاره راغلی یم. رنګ ښکته وبهېد، انځور ترې ککړ شو. یوه شېبه په رنګ پاکولو کې بوخته شوه. ما هم د بام له سره د ښار ننداره پیل کړه. پر ودانیو د لمر وړانګې پرتې وې. له تابلوګانو او رنګونو مې خوند اخیسته. بیا به هره ورځ تر ماښامه د بام پر سر وم. د لندن د مشهورو انځورګرانو تابلوګانې به یې راښودلې. انځورګر هم راسره عادت شوه. تر هغې به یې انځورونه نه ویستل چې زه به نه وم ورغلی. بل مازدیګر لږ ناوخته ورغلم. لاس کې یې سپین کاغذ نیولی و. د دوو پیالو انځورونه پکې انځور شوي و.
ویا ویل دا هم ستا لپاره. انځور ته مې وکتل، منډه یې کړه او د بام له سره ښکته شوه. ټوله شپه په فکرونو کې ډوب وم. سبا بیا ورغلم، د میز پر سر سپین کاغذ پروت و، په ښایسته رنګونو لیکل شوی و: خدای پامان. خالي څوکۍ ته مې کتل. څو ورځې د بام سر ته وختم خو انځورګره نه وه. آخر مې په هوټل کې زړه تنګ شو، پیسې هم راسره په کمېدو وې. ټلیفون مې راواخست او څو اونۍ وروسته مې فرید ته زنګ ووهه. ټوله کیسه مې ورته وکړه. بیا مې ورته د یونان د تک خبره وکړه. ویا ویل چې له نږدې به وغږېږو. د شپې د فرید خواته ورغلم. له فرید سره مې یونان ته د تک په اړه مشوره وکړه. فرید هم یونان ته د تک اراده وکړه. سهار 8 بجې مو قاچاقبر ته زنګ ووهه. قاچاقبر وویل: دوه ورځې وروسته په ازمیر کې درته په تمه یم. د ازمیر ټیکټونه مو واخیستل او دوه ورځې وروسته د ازمیر په لور روان شو. ازمیر ته چې نږدې شو، قاچاقبر ته مو زنګ ووهه. د ځای پوښتنه مو ترې وکړه. ویل یې د اورګاډي عمومي تمځای ته راشئ. د اورګاډي تمځای ته لاړو. بیا مو زنګ ووهه. قاچاقبر همدلته راته په تمه و. خواته یې ورغلو. قاچاقبر وویل: دوه ورځې وروسته به له دې ځایه حرکت کوو. دوه ورځې مو په یوه هوټل کې تیرې کړې. د قاچاقبر زنګ ته په تمه و. د زنګ له راتلو سره یې ټاکلي ځای ته ور وغوښتو. موټر ته یې وخیژولو او تر څو ساعته مزل وروسته یې د یو بحر په څنډه کې ښکته کړو. یوه شیبه مو بحر ته وکتل. وحشتناکې څپې یې د هسکو هسکو پلو په څیر ښکارېدې. فرید ته مې وکتل، زړه نازړه ښکارېده. فرید تلیفون را واخست او کور ته زنګ ووهه. په خپل وار مو له کورنیو سره خبرې وکړې او له هغه وروسته مو د یونان سفر پیل کړ. شیبه وروسته د ونو له منځ نه یو څو نور کسان را ووتل او له موږ سره ملګري شول. څو شیبې وروسته یوه کوچنۍ کښتۍ د بحر په څپو کې راتاو شوه. ټولو ورمنډه کړه. زه او فرید هم ور وختو. کښتۍ وړه وه، د ډېرو کسانو گنجایش پکې نه کېده، خو موږ ډېر کسان پکې کېناستو. له څپو سره یې په سختۍ مقاومت کاوه. څو هسکو څپو کښتۍ ووهله خو کښتۍ ترې روغه ووته. یو څو پرله پسې څپو وروسته د بحر اوارې سطې ته ووتلو. څپې مو شاته پاتې شوې. هغې خواته نور اوار بحر پروت و. ورو ورو مو وچه له نظره لرې کېده. کښتۍ د بحر په منځ کې روانه وه. شاوخوا مو وکتل. هیڅ وچه په نظر نه راتله. یوازې سپین بحر ښکارېده. د اوبو سپینو ځګونو سترګې برېښولې. بالاخره د بحر منځ ته ورسېدو. په آسمان کې
توري وريزي راخوري شوي. سول باد راوالوت. شبه وروسته تيز باران پيل شو. پا بحر توري تيارا خوري شوي. سلي ورو ورو تيزي ده. كيخته يبا مخه کرد. ده بحر وبو چپي وکلي. چو پر لپسي چپو ده كيخته مصر بدل کرد. مونگ طولو بیوارا چغی وحلی ناچا پا یوالوی چپرا جگشو او کیخته یبا بحلی ده بلی چپی سر پا بل مخوا وقت ده اوبو منز که غوطه شو شبه روست ده کیخته یو چند پلاس راخل جانمی پسی کلک کرد خو هغه هم رو رو ده اوبو تل تروانه و چه هر چومره مشاو خواه وکتل هیچوک میمانه لیدل طول دوب شوی و ویری پا مخکلم او چو پر لپسی چیغی می با بخلی فریده وا فریده خوچه آقا کونه کرد ده کیخته پا چنده که می ده لامبو پا واسکت کتی و لگی دی واسکت می تری را کش کرد او و گوته می واچاو مورال می پا بش پر دول بایل لیو لامبو می نشوه و حلی شیبا و روست پا آسمان که رونا و لگی ده باران و درید ده اوبو چپی ورو ورو کمی شوی چه پام می وکرد ده کیخته هیچ نخنخ کاریده ورانده می وکدل با ایو جزیره مسترگی ولکی دی ده ونو چانگی سیلی خوزه ولی سخت ستره وم او پا وجود که می هیچ سیکنه و ما تا و گوڑه لامبو می بحله بلاخره می لدی روحه چو روسته زان ده ساحل غاڑی تا ورساو چپو و بحلم او ده بحر غاڑی تا گزار کرم لو بو و بتم او بشکه که پڑ مخی پری وتم لخلی می و بروانی بی وجود می ٹک ٹکو ده شپی تیاری هم مخ بخوری دو بی زای پزای مسترگی پتی شوی ده جزیره لمنزنا وحشتناک آوازونه راتلل ویری می پا وجود که ستړیا ختم کړه خوب می وتښتید گرنو منو تمی کتل وحشتناک تورتمی جور کرده و تر سهارا بشگو که ناستو پر وجود می مڑا خولا را ماته و زلطه می زنگنو نلگه ولی و شپن سبا که ده نور پناست ستره شو ورو ورو تیاره خوره شو او ده سهر سرک ولکید لیخنه نمی ده بدن ویختان سیک ولارو بالاخره دل مر ولانگی پا بحر ولکیدی لزای پاچی دم او ده جزیری چندی تمی وقتل هیچ چوک می پیدا نکلل ده بحر لغاڑی سر یولوی کمر ده وختم خو هیچ شی هم پا نظر را نخلل یواز شین بحر ښکارېده د لمر وړانګې ورو ورو ګرمېدې تر یوې ونې لاندې کېناستم او تر ماښامه مې د بحر څپو ته کتل سخت تږی شوم د بحر اوبه هم ترخې وې ورځ مخ په ختمېدو وه
د جزیرې منځ ته مې وکتل او ښه ډېر مې وشړل، خو هېڅ مې له لاسه نه کېدل. دویمه شپه مې هم په ویره سبا کړه. سهار د یو څه خوراک په لټه د جزیرې په څنډو کې وګرځېدم. چې یو څو قدمه وړاندې ولاړم، د کوپرې ونې ولاړې وې. څو دانې کوپرې مې راوشکولې، خو کلکې وې او په لاس نه ماتېدې. تیره تیږه مې ورته بنده کړه او په منځ دوه ځایه شوه. اوبه مې ترې وڅښلې او بیرته د بهر غاړې ته لاړم. هوا سخته سړه وه. څپې ته مې کتل. ناڅاپه مې په اوبو کې سپینه بوجۍ ولیده. په منډه ورغلم او بوجۍ مې وچته کړه. خوله مې ورخلاصه کړه. د ماشومانو د لوبو سامانونه او یو دانه اوخت پړی پکې پروت و. پړی مې ترې راواخست او د جزیرې منځ ته ننوتم. پر ځمکه د زړو ونو وچ خښونه پراته وو. د بهر له څپو مې ترې څو دانې لرګي راویستل او په پړي مې د یو بل له پاسه وتړل. د لرګو یوه جاله مې جوړه کړه. د بهر غاړې ته مې راکش کړه او بل لرګي نه مې راشپیل جوړ کړ. د پاسه پرې کېناستم. څو پاروګان مې وبهل او جاله مې څپو ته ورمخامخ کړه. د بهر څپې ډېرې وحشتناکې وې. څو لوی لوی څپو جاله ووهله. د بهر آوارو اوبو کې په نامعلوم لور روان وم. په کرار کرار له جزیرې نه وړاندې کېدم. شاته مې وکتل. په جزیره کې لا هم د ونو څوکې ښکارېدې. جزیره مې له سترګو پناه شوه. بیا سیلۍ راوالوته، خو هغومره تیزه نه وه. ژر ختمه شوه. جاله مې ودروله چې څوک به مې حتما وویني. ټوله ورځ مې د بهر په منځ کې تېره کړه، خو څوک رامعلوم نه شول. لوږې واخیستم. وجود مې لړزې ونیو. شپه مې هم د بهر په منځ کې تېره کړه. نور مې قوت ختم شو. بې حاله وم. لږ وروسته له لیرې نه یو دروند غږ راغی. خوشحاله شوم چې حتما به کښتۍ وي، خو بدن مې مقاومت له لاسه ورکړی و. لږه شیبه وروسته یوه لویه کښتۍ زما په خوا راروانه وه. کانټینرونه پرې بار وو. وجود مې کار نه کاوه. له لیرې مې یوازې لاس ورته پورته کړ. په جاله کې مې سر کېښود او بې هوښه شوم. کله چې په هوښ راغلم سترګې مې وغړولې. په روغتون کې وم. سر ته مې پولیس ولاړ وو. څو اونۍ په روغتون کې تر درملنې لاندې وم. د یوازیتوب احساس مې وکړ. اوس مې د کورنۍ پر ځای د نجلا څېره سترګو ته کېده. پولیس مې له خوا نه لرې کېده. څو اونۍ وروسته د روغتون نه رخصت شو. بیرته د نجلا کور ته لاړم. دروازه مې ټک ټک کړه. شیبه وروسته دروازه خلاصه شوه. یو ځوان مې مخې ته ودرید. د نجلا پوښتنه مې ترې وکړه. ځوان وویل چې هغه له دې ځایه تللې ده. له وجود نه مې بېواکه لمبه پورته شوه. د چمن په خوا کې په څوکۍ کېناستم او له ځان سره مې وویل، های های قسمته، هغه د نجلا خبره. مینه هغه څه ته وایي
چې په هغه کې د انسان ټوله هستي د بل په لاس کې وي. د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، د خوابونه په زړه پورې ناول وروستۍ برخه وه. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور له یوه بل نوې او په زړه پورې داستان سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.